طالبان وای په کابل کې د هندوانو پر عبادت ځای وسلوال برید شوای. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت منی چې د کابل په کارته پروان کې د اهل هنودو په ګردوارا وسلوال برید شوای. د دې وزارت وایند عبدالنپی ټکور از دې رډو تویل برید نن سهار شپږ بجې د اهل هنودو ګردوارې ته د یو شمېر ناپېژند وسلوالو په ننوتو سره پیل شوای او لا هم روان دی. هغه زیاتوي وسلوالو لومړی د لسی بم برید کړی چې له امله یې هلته اور لګېدلی او دوه اهل هنود پکې ټپیان شوي، خو دای سیمه کې د روانې جګړې له امله د وختو تلفاتو په اړه څه نه وایي. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت د ویاند له قوله وسلوالو غوښتل له خلکو په ډکه سیمه کې موټر بم برید هم وکړي، خو موخې ته له رسېدو وړاندې موټر چاودنه کړې او ځاني زیان نه لري. د پیښې په ځای کې یو شمېر خلکو مزدی رډو ته ویلي لا هم په ګردوارا کې دننه د ډزو غږونه اورېدل کېږي، خو سیمه کې د طالب ځواکونو لخوا کله بنده شوې ده. په خبله رسنیو کې چې کومې ویډیوګانې خپرې شوې دي، د اور لامبې ښکاري چې له درمسال بهر کېږي او د درمسال مخې ته هندوان او سیکان درېدلی دي او وایي چې وسلوال درمسال ته ننوتې دي. د درمسال یو مسؤول ګورمان سنگ رویټر اژانس ته ویلي دي چې د برید پر مهال 13 تنه په درمسال کې دننه وو او اوس نه پوهېږي چې څو تنه به یې ژوندي پاتې شوي وي. تر اوسه کومې ډلې د پیښې مسؤلیت نه دی منلی. د نیوز پریس چینل لیدونکو کچر ته په دې اړه وروستي جزئیات راغلل او د مړو همدارنګه د ټپیانو شمیر په اړه به وروستي جزئیات له تاسو سره شریک کړو. تر بیا ښې چارې لوی علامه ملشه.